ما محمد مسان هم دا پسراروغا شو سیگی پا خلواتی نشهی گانا پوستی مجبوری دا گانا نور چکر و بار روزگاری میرا نشتا گانا لره ها نیکه ها میش داغا جوان کو داغای سود که تو بی کو و خو لگا بنیادی چه میش کلور نیکه چه کیم بی ها دا وقت نا پده جی بی گانا پورتا پورتا خو بس و تا مجبور شو گانا نور خو سی میر هست سود که تو بتاری گاما لمار نشتا چه و چه گانا آج استی پدر جی میں میش کیم کلی وی کیم سو پی تو با آج پورتا وطن دا سر خراب شل او وس پدر جی فل حال مر امن دا گانا وس پدر جی نے زندگی وقت رہی او دا غریب بیمار دے گانا دا نور است کلی وان است گانا سچو کے پرسان و کو دا سو زور پہ کو گانا یا رحم پہ کو گانا ور سے حساب کتاب نشتا تمس پش می سوی جی خرش کو دا وطن نے لو تا نس بلا ورانی اس دا وقت تے دس کر نہیں نہیں دا دا خریش صاحب کتاب پر لگا لی دو گر اس کا گوتے دست کا ہوتا ہے ڈاکٹر تو نہیں ورغلی باتر ورا بھی رکھنا نشکیش زو مخش زوان خوب میر بیا نروتی یارا مخش زوان خوب میر چرت لالا یا خوب لگا گوشے بت شاہی خبر ہے وی شاہ زو دا زو دی شر زی یس تکلیف نہ ورتا ویس خوب دانن صاحب بت شاہی چھ خوری زی دے ور ورک چھ جس چیر شدا یو خالی وخت ور بند تیر شي دا خان داخل و خپل نمبر و شه نوم د شدا د خلق اول خلوت نه شه پندی دل ویله پندی دل کیم وخت نه ور دا ویش ویله مجبور دا په دغه جنگ حل نه روغای ی دغه نقشې بره کنه د خلق رو ګټ شو په دغه وخت شه تی په پندل کن په دا مخشه د خلوت نه د سه ګنده د مردوله غنا ډاک وی دا خلوت نه مش په مزدورون په تکلیف ورته صفه کړی دي کنچا ملې دي دا په خپل ملې شه یستور دي دا خلواتی نه تنه روتی میر متاثرین یه متاثر واجو پا دا غواتن شپندیش اما الله لمن حمده الله اکبر تقریبا دری چالگور پینزا پیوڑای پا دا جماعتی نه پا دا خلواتی نه واتلی دی ده دگی زوی مخلر نوم دای شلمنزای تحصیلم سر روغ دای بدکشه دا دل ایرانده پاله پا غابونه مشاور ده کنه ایرانده پال ورده ای کنه پا ده بونه مشاور ده دا ایرانده پاله جماعت